बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीर दर्स की मंगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की तकरीबन डिज़ाइन टाइप के तर वाटरमार्क पूरे खबरें कड़े हुए दीज पूरे दर्स मंगल उसते हो दिन रुस समंग सरा पेज कलर दे गोरे कचीर तास वाड़े अखपल दे सफ़ेता यो रंग वर के यो खुदा रे जीता सुलिकल इंतखाब के راشی ریزی که هم تاپ تا لیکلو تا رنگ ورکاوی کور دا دی لیکلو رنگ دی صحیح دا یو شید دی سور ورکاوی دی لیکلو تا خپلا کور سر خم سور ورکی مثلا دا سور ورکم دی لیکل تا لیکلو سور واغس شید سوری تول کی کچیر غوار تول صفحه تا رنگ ورکی تول صفحه تا بیاغا تا دیزی نکی چی دیزاین تاپ تا سور ایشی پیج کلر انتخاب که دیزی نو تا رنگ ورکاوی کور صفحه تا گوره رنگ اخلی کومه سی رنگ تاسو اخلي مکمل سفید ورکوي مثلا دا رنگ ما انتخاب کړ راغلم دلته دا د لیکلو رنگ مې چې دی ماغه سي تور واغستو بلیک او دا رنگ مې ختم کړ نو کلر مې انتخاب کړ دا اوس ګوري پیج کلر مو لیدو دې ته وایي پیج کلر یا د سفید رنگ اوس که چیرې تاسو غواړئ دا پرنټ کې دا نه راځي ګوره کنټرول پی زه کلک کوم پرنټ کې دا نه راځي چیر تاسو غواړئ همدا رنگ پرنټ شي دا کوم رنگ چې تاسو پیج ته ورکړی دې دپاره به راځئ فایل ته فایل کې به راځئ د ورډ پروګرام آپشنو ته آپشنو ته چې راغلی دلته به راځئ چیرته ډسپلی ته چې راغلی ګوره پرنټنګ آپشن غواړئ پیج کلر دا بیکګراؤنډ کې چې کوم تا رنگ ورکړی یا امیج جوړ دا هم پرنټ شي که نه ورته مو دا پرنټ شي ماته اوکې کلک کړه د نه وروسته چې کله تاسو کنټرول پی باندې کلک وکړئ دلته به هم درته ښیي دا رنگ او پرنټ کې به هم راځي درته او نورمال شکل باندې دا غیر فعالی بندی دا یعنی تاسو که چیرې پیج ته رنگ ورکوئ کلر ورکوئ هغه نه پرنټ کیږي پکې نو دا مې سلیکټ کړ راغلمه چیرته بیرته راغلمه ډیزاین ته پیج کلر کې مې څه انتخاب کړ نو کلر مې انتخاب کړ دا ډیفالټ رنگ چې دی نو کلر دی بل موږ سره بارډر دی اول خو زه دا لیکل خپل ایڈجسٹ کوم ګوره منظم نه دی یو دو نه ځکې لاین دی یو دی ځکې راځم چیرته هم ټاپ ته راځم دی ځي باندې دلته جسٹیفای انتخاب کوم شارٹ کٹ کی چھ دا کنٹرول جے جسٹیفائی شارٹ کٹ کی دا نو راغلم پیج بارڈر تا کچیر تاسو غواڑے دی خپل صفے تا بارڈر ورکے گور یو ٹیکس بارڈر دے یو پیج بارڈر دے گور پیج بارڈر دغه جی ترازی صفے سنگ سر رازی ٹیکس بارڈر لیکلو شاو خات رازی نو کلچ بارڈر ترا غلیو گور یو پیج بارڈر شو یو بارڈر سے تنا بارڈر چری دا به خط تا بارڈر ورکے نو ما ته کوم سی بارډر غواړي فلن چې دی سیټینګ نن دی هیڅ شی نشته داسې باکس غوندې بارډر غواړي ګوره دلته ډسپلې دلته ښی پرویو داسې بارډر غواړي دا شکل باندې سوری بلری شیډو داسې بارډر غواړي تھری ڈی شکل باندې غواړي یا مثلا ما باکس انتخاب کو باکس انتخاب کو ګوره اوکے کلک کړه نو اوس ټیکس ته زمونږ بارډر ورکړی لکه د باکس غوندې وینې دا بارډر سټایل دی که چیرې ته وایي چې نه دا ډیزاین زما نه خوښیږي زه ورته خپله لاین انتخابوم ګوره دلته راځي بارډر ته چې راغلی مثلا ما دا ورته انتخاب کړ باکس مې ورته انتخاب کړو دا هم چې انتخاب کړو ورته لاین داسې غواړم داسې لاین غواړي داسې لاین غواړي داسې لاین غواړي هغه نه وروسته اوکے کلک کړه اوس تاسو وګورئ لاین بدل شو که نه دی بدل شوی وینې بارډر ورته ورکړی البته دا چی بارډر دی ټیکس بارډر دی نو بیا بارډر ته راغلم که چیرې ته وایي چې نه دا لاین انتخابومه خو رنګ یې تور نه غواړم رنګ یې داسې شین غواړم او د لاین اندازه څومره غواړي ورته د لاین اندازه دونه غواړم دغه نه وروسته اوکے کلک کړه تاسو څه ګورئ تغیرات راغلو که رانغلو بارډر ورته ورکړه البته صرف ټیکس دپاره لیکل دپاره پاراګراف دپاره او که غوښتلم چې نه دي بیا بارډر ته راځه دلته چیرته انتخاب کوي نن نرم چې انتخاب کو اوکے م کلک کړه مکمل بارډر به څه شي ختم به شي خو شرط دا دی چې تاسو به لیکل انتخابوئ ګوره اوس ما لیکل سلیکټ کړي دي که نه که چیرې زه لیکل سلیکټ نه کړم ګوره اوس راغلم دلته بارډر ته راغلم ته ماته بارډر په کار ټیکس بارډر کوم شکل باندې دی شکل باندې اوس وګوره لیکل ته بارډر نه ورکوي دا کوم ځکه چې تا کلک کړی هغه چې د بارډر ورکوي بس نور بارډر نه ورکوي نو ته که چیرې غواړې ټول لیکلو ته بارډر ورکوي ته به کنټرول اے کلک کړي چې ټول لیکل ستا انتخاب شي دغه نه وروسته بارډر ته به راشي بارډر باندې به کلک کړي او باکس ورته انتخاب کړو اوکے کلک کړه څه شو بارډر ورته ورکړه اوس دا خو موږ سره د ټیکس بارډر و او که چیرې دلته بعضې آپشن موږ سره شته ګوره دې که چیرې تا یو ټیکس انتخاب کړی دی نو هغه کوم ټیکس تا دا ټیکس انتخاب کوي کوم ټیکس تا سلیکټ کړی هغه ټیکس ته ورکوي او پاراګراف ته انتخاب کوم مکمل پاراګراف ته ورکوي نو دلته ما پاراګراف ته انتخاب کړی بل آپشن دی آپشن دی د پر استعمالیږي که چیرې غواړې
بره لاندې خي چپ طرف ته فاصله ورکې د ټیکس سره بارډر ته. صحیح ده، مثلا زه غواړم ټاپ کې څومره فاصله ولري، دونه فاصله ولري، اوکې کلک، اوکې کلک. اوس وګوره فاصله بیخي، فاصله مې زیاته کړل، کل بیخي بارډر ورک کړ، ویني بارډر نشته دی. زه څه کوم ټایم نه فاصله کموم، راغلم بارډر ته، دلته راغلم، څه چل مې وکړو، داسې باکس مې انتخاب کړو، او ورته وایم چې فاصله یې څه کړه، فاصله ورته دونه غواړم، زیات نه غواړم، دوه پیټي نه زیاته نه شي. اوکې کلک کړه، نو څه وګوره فاصله شته ده، خو ډېره کمه. دلته ګورې، ای دلته څومره نږدې دی او بره څومره فاصله کمه ده. بېرته راغلم، بارډر مې انتخاب کړو، همدا بارډر مې چوته ورکړی دی، ورته وایم فاصله یې څه کړه، کمه کړه یا زیاته کړه، هر څومره چې ته غواړې هغه دیسې نه ورکولی شي. که چیرې ته غواړې چې مثلا دغه بره دې لاین نه وي، یا ښي طرف ته یا چپ طرف ته لاین نه دیسې نه ته کولی شي، مثلا زه ورته وایم چې دا بره لاین د څه شي ورک دي شي. اوکې کلک ګوره، نور ښي طرف ته چپ طرف ته به بارډر وي، خو بر لاین څه شو نشته دی. که غواړې چې نه ټول د بارډر وي، بیا باکس دې انتخاب کړو، اوکې کلک کړه، اوبه ښي دلته راځه، دا نن دلته راځه، دیسې کې باکس انتخاب کړو، اوکې کلک کړه، اوس به ټول بارډر یي. دا چې اوس لاندې والا بارډر نشته، اتمن یا سپیس زیات یا کمبل مشکل دی. صحیح ده، نو په دغه شکل مونږ کولی شو ټیکس ته سکو بارډر ورکو، پاراګراف ته. که غواړې پیج ته بارډر ورکړي، صفحې ته، بیا دې ته به نه راځي، بیا به چېرته راځي، پیج بارډر ته به راځي. پیج کې مغه خبرې، دغه بلټ ان ډیزاینونه دا خوښ ہے که لاین دې بیا بدلول، لاین ته دیسې نه بدلولی شي. او که ته وایي چې نه زه دا نه غواړم، نه دا غواړم، نه دا غواړم، تیار جوړ شوي آرټونه ډیزاینونه غواړم، بیا دلته راشي. د آرټ چې راغله ګوره، ښایسته ښایسته سټایلونه دي. زه ورته وایم چې یاره دغه ونې غواړم، دا ونو سټایل صحیح شوه. دغه نه وروسته هول ډاکومنټ چیشته دا اپلای کړي، هول ډاکومنټ دکې انتخاب کړو، ټول لس صفحې شل صفحې څومره لیکل شي هغه ټول ته دا تطبیق کیږي. اوکې کلک کړه، اوس وګوره راغلی دی که نه پیج بارډر، ټولو صفحو کې پیج بارډر راغلی دی. او که ته وایي چې نه دا بارډر زه نه غواړم، کمبل ډیزاین غواړم، یا دا غواړم رنگ بدلول غواړي، بیا رنگ بدلولی شي. د دې رنگ نشي بدلول، دا کوم چې بلټ نه وي. صحیح شو، مثلا دا مې انتخاب کړي، د دې رنگ زه نشم بدلولی. خو که چیرته دې ځینې یو باکس دې چیرې انتخاب کړو، لاین دې ورته مثلا داسې انتخاب کړو، بیا رنگ بدلولی شي. ورته د دې رنگ تور سپین دی که نه، زه ورته چیرې چلو که داسې رنگ ورته ورکوم. اوکې کلک ګوره، شین رنگ یې واغسته، بارډر راغی، رنگ یې شین اغستی دی. نو دې نه تیر شوم، زه لازم ورته دا سټایل زما خوښیږي، دغه ونې مې ورته انتخاب کړې، تاسو کو دا مې ورته انتخاب کړو. اوکې کلک کړه، هماغه بارډر راغی. اوس دلته بعضې اپشنې دي مونږ سره، که چیرې ته غواړې د دې اندازه وړکۍ کې مثلا دا ونې دې انتخاب کړې، ورته اندازه یې ډېره زیاته ده، ته ورته د اندازه لږ ذره کمه کړه، ویټ لږ ذره کم کړه. اوس وګوره اندازه یې وړه شوه، که زیاتول غواړې هم ستا خپل طبیعت دی. ورسره دلته څنګ ته مونږ ته بعضې اپشنې لیکلي، که چیرې تا هول ډاکومنټ انتخاب کړو، څومره صفحې چې دي ټولو صفحو ته دا بارډر اپلای کیږي. که چیرې دې ورته وویلې چې دس سیکشن، دس سیکشن مانا چې کم سیکشن کې ما کلک کړی، زه څه کوم، اول دا پیج بارډر انتخابوم، نن ټیکس بارډر ته راځم، دا نن انتخابوم. یعنی مطلب دا ده چې دواړه بارډر یې ختم کړه، زما لیکلو نه ختم شوي که نه شوي. زه راغلم دلته، مې یو پاراګراف لیکلو کو، یو پاراګراف لیکل، او داغه نه لاندې راغلم لی آؤٹ ته، لی آؤٹ کې چلو که بریک ته راغلم، کنټینیو باندې مکلګو، کنټینیو څه کار کوي، نوی سیکشن راوړي. دا اوس یو سیکشن شو، دا لاندې چې زه لیکل کوم دا بل سیکشن شو. اوس که چیرې زه ورته وایم چې بارډر ورکا، ګور دلته راغلم ډیزاین ته، ورته وایم پیج بارډر ورکا، اے پیج بارډر مې ورته انتخاب کو، صرف ودرېږه دا لیکل، زه څه کوم، بیخي بلې صفحې ته لاړم، بلې صفحې ته، او راغلم دلته مې بیا بل سیکشن واغسته، اے بل سیکشن مې واغسته، مختلف سیکشن یې شي. اوس زه دې سیکشن دلته ولاړ یم که نه، دې سیکشن کې، دریم سیکشن کې، که چیرې زه راشم لی آؤٹ ته، ورته وایم چې پیج بارډر ته راغلم، ورته وایم بارډر ورکوم، داسې بارډر ورکوم، خو هول ډاکومنټ نه انتخابوم، دس سیکشن انتخابوم. اوس چې کله اوکې کلک کړم، کم سیکشن کې چې ما کلک کړی، هماغه ته به بارډر ورکوي، نورو ته به بارډر نه ورکوي. خو که چیرې برعکس ته راغلی، دا ځل دې بیا هم دغه بارډر انتخاب کړو، هول ډاکومنټ دې انتخاب کړو، نو اوس به څه چل کوي، ټولو ته به بارډر ورکوي. نو د دس سیکشن مطلب باندې پوه شوئ چې کوم سیکشن کې ما کلک کړی، هغه ته بارډر ورکړه، نور ته بارډر مه ورکوه. دا ډاکومنټ زه کلوز کوم، کنټرول ڈبلیو باندې مې کلک کړو، ډونټ سیو مې انتخاب کړو، کنټرول این مې کلک کړو، نوی ډاکومنټ مې واخیستو. بیا راغلم دلته، تقریبا یو لس یوولس ورقې لیکل مې وکړو. اوس غواړم بیا بارډر ورکړم، راغلم ډیزاین ته، پیچ بارډر ته راغلم، دلته چې راغلی هلته اوس وګورئ، که چیرې تاسو بارډر انتخاب کړئ، مثلا ما ورته بارډر چی انتخاب کړو، د مثال په طور باندې بارډر مې داسې دا لاین مې ورته انتخاب کړو، دا لاین مې ورته انتخاب کړو، اندازه مې ورته لږ ذره غټه کړه چې اندازه یې وړه ده. او دې ځای کې مې څه چلو کو، دس سیکشن فرسٹ پیج مې انتخاب کړو. که چیرې تاسو دا انتخاب کړئ، اولې صفحې ته بارډر ورکړئ، نور ته بارډر
نو ورکي او کي کلیک وکي تاسو څو ګور اول صفه بارډر لري او نور صفه بارډر لري نه لري او کچیر تاسو وای چې نه دا ډیزاین نه خوخ څه چل کوم دا ډیزاین غواړم دا بل اپشن انتخاب ومه تا آل اکسپټ فرست پیج ټول ته بارډر ورکا اکسپټ فرست پیج په دې معنی چې اول صفه ته بارډر مو ورکو نو ټول ته بارډر ورکا د نورسته او کي کلیک تاسو څو ګورئ اول صفه بارډر لري نه لري مګم لاندې صفو ته چې تاسو راشي ټول صفه نور بارډر لري او که چیرې تاسو غوښتل چې ټولو صفو ته بارډر ورکړئ نو دلته راشئ هول ډاکومنټ انتخاب کړئ نو به ټولو صفو ته څه کړي بارډر به ورکړي. بارډر ډېر مهم آپشن دی. کله کله بعض خلک حاضري جوړوي جدول جوړوي هغه ته بیا بارډر ورکړي چې لږ ذرا ښایسته خونه ښکاره شي. دې نه وروسته موږ سره بعضې آپشن دي دلته په دې پیج بارډر کې دا آپشن دي کې نشته دی ټیکسټ بارډر کې نشته پیج بارډر کې شته. زه څه کوم دې نه مخکې چې د آپشنو باندې کار وکړم د خپل لیکل ته ټول انتخابوم ټول مې سلیکټ کړو سلیکټ آل میکه کنټرول اے باندې کلک وکړو راغلم پیج بارډر هم ورکوم یعنی پیراګراف بارډر هم ورکوم باکس مې انتخاب کو باکس مې داسې لائن انتخاب کو او دلته اپلای ټو کې مې پیراګراف انتخاب کو اوکے کلک اوس چې څومره پیراګرافونه دي ستا په دغه کې دې ټول ته بارډر ورکړی دی. اوس وګورئ کچیرې دلته زه راشم بارډر باندې کلک وکړم پیج بارډر ته راشم آپشن ته کچیرې زه دیز کې نه دی دا ایج آف پیج په ځای باندې ټیکس انتخاب کوم دغه دا د پیج بارډر نه دی دا به د ټیکس ته څه شي نږدې به شي او که چیرې زه دا انتخاب نه کوم دا زیاتره آپشن بیا کار نه کوي دی نو چون موږ دغه آپشن باندې کار کوو نو دې لپاره څه باید انتخاب کړي ټیکس باید انتخاب کړي ټیکس مې چې انتخاب کړو څه ګوره پیج بارډر ټیکس بارډر ته نږدې کیږي که نه کیږي اوکے مې کلک کړه اوکے مې کلک نږدې شو که نه ټولو صفو کې حتی بعض ځایونو کې ټیکس بارډر بیخي ختم شو ګوره دلته هم ټیکس بارډر ختم شو دلته هم ختم شو دلته هم ختم شو چون پیج بارډر ته نږدې شو هغه ختم کړه هغه په سر باندې راغی او که چیرې ته وایي چې نه داسې نه غواړم بیا ته پیج بارډر ته راشه دې نه کلک لرې کړه دې نه چې دې کلک لرې کړه اوکې کلک کړه اوکې کلک کړه اوس وګوره وبخې انتخاب مې نه کړه دا آپشن ته زه راغلم دې زه کې مې چې انتخاب کړو ایج آف پیج انتخاب دا مې چې انتخاب کړو اوکې کلک کړه اوکې کلک کړه اوس څه شو لرې شو. نو بله خبره دا ده که چیرې زه دلته دا انتخاب کړم ټیکس بیا انتخاب کړم اوکې کلک کړم اوکې کلک کړم دا بعضې بارډرونه ګوره ورکیږي دلته پام ودی بعضې بارډرونه ورکیږي زه څه کوم دې په ځای باندې یو بل بارډر انتخابوم دا ګل مې انتخاب کړو اوکے مې کلک کړو اوس ګوره ګل مې چې انتخاب کړو دا ټیکس بارډر پیچ بارډر بیخي ورک شو ټیکس بارډر ورک شو ورک دی که نه دی ورک خو که چیرې ته غواړې چې دا کمپیوټر خپل اتوماتیکلی الائن کی الائن پیراګراف بارډر انټیبل ایج وت پیچ بارډر پیج بارډر او پیراګراف بارډر د خپل منځ کې لږ ذرا منظم کا الائن کا بعضو کې معلومیږي بعضو کې نه معلومیږي په دې کې معلوم نشي بل بارډر انتخابو بیا معلومیږي اوکے کلک کا اوکے کلک کا اوس وګوره دا بل بارډر هم سکو ورکی که کنه که ورکی بیخی ورکی که ځکه چې ما ورته ویلی دا ته الائن که چې الائن کې منظم که هغه بارډر هم ختم شو اوس که چیرې زه دې آپشن نه کلک لرې کوم نو تاسو څه وګورئ هغه بله بارډر به خپله بیرته پیدا شي اوکے کلک اوکے کلک دا څه وګوره پیدا شو که پیدا نه شو دا بره ټیکس یا پیراګراف بارډر نو هغه څه کوي کمپیوټر خپل الائن کوي چې په هر شکل الائن کوم منظم کوم هغه نه وروسته موږ سره بل پیج بارډر کې چې شی دی لیکلی دی آلویز ډسپلے ان فرنټ ځکه چیرې یو تصویر راوړم یو شیپ راوړم په دې بارډر باندې ګوره انزرټ ته لاړم شیپ ته لاړم دیسې کې یو تصویر یو شیپ واخیست دا هغه سیمبل ته یو شیپ رسم کړ اوس دا شیپ وروسته دی که نه لاندې دی یو پیج بارډر بره دی که چیرې ته وایي چې یاره دا دا آپشن دی دغسې نه وي یعنی ما ته د پیراګراف دا پیج بارډر دې شاته ښي او هغه شیپ دې لاندې بره راته ښي آپشن ته راشه دې آپشن نه کلک لرې کړه آلویز ډسپلے ان فرنٹ ڈین چې کله کلک لرې کې اوکے کلک کې اوکے کلک کې نو څه ګوره هغه پر هغه شیپ ماته مخکې ښي او پیج بارډر شاته ښي راته که ټیکس بارډر دی او که د پیج بارډر دی خو دلته صرف دا د پیج بارډر لپاره دی. بل دې نه وروسته موږ سره لیکلي سراؤنډ هیډر سراؤنډ فوټر دا هغه وخت کار کوي چې کله مونږه ورډ پروګرام کې هیډر فوټر استعمال کړو ګوره اوس هیډر فوټر شته نشته زه راځم څه کوم دلته مې ګوره دلته زه غواړم لیکل وکړم چې کله لیکل کوم دا پیج بارډر ګوره بره لاړ شي کلیک مې وکړو پیج بارډر څه شو بره لاړ که نه خو دلته مخکې کلیک چې لرې کوم ګوره بیرته نږدې کیږي فوټر تم دغسې راځي ګوره زه راغلم هیډر کې مې کلیک وکړو چې کله زه هیډر کې لیکل کوم نو هغه پوهېږي چې دا هیډر لیکي نو خپله بره لاړ شي یعنې دا هیډر سراؤنډ کوي ماسره کوي داسې سراؤنډ څه تول کېږي ماسره کول تول کېږي نو زه دلته راغلم ومې لیکه چې مثال په طور باندې ومې لیکو ویلکم ټو افغانستان افغانستان ته په خیر راغلاست او په همدې شکل ګو ټو فوټر باندې مې کلیک فوټر ته راغلم ومې لیکه چې ایډیټډ بای محمد اسلام
صاحب سره دا مې ته ولیکه. اوس تاسو ګوره هډر فوټر دواړه پیج بارډر کې دی که نه دی، سراؤنډ شوی دی که نه، ماسر شوی دی که نه دی. ورپسې زه ورته وایم چې یاره دا کار مه کوه، ته چلو که ته ځان بیرته همه پخواني حالت ته بوځه او هډر هم مه سراؤنډ کوه، فوټر هم مه سراؤنډ کوه، ماسره کوه یمه. اوکې کلیک کوه، اوکې کلیک کوه. اوس وګوره پیج بارډر نږدې شو بیرته ټیکس ته، که نه هډر ووته، که نه په همدې شکل فوټر لاندې ووته، که نه نو دا دې دپاره استعمالیږي. که چیرې ته غواړې چې هډر او فوټر سراؤنډ شي دا کلیک وکړه، چې که چیرې غواړې سراؤنډ نه شي مه کلیک کوه. دا خو فاصلې دپاره د مارجن بره څومره فاصله ورکې ټیک سره، لاندې څومره فاصله ورکې ښي طرف ته چپ طرف ته، صحیح شوه. نو دا موږ سره پیج بارډر په همدې شکل موږ سره شیډو دی. شیډو که چیرې ته غواړې دې لیکلو ته سوری ورکې، پیج بارډر ته چې راغلې شیډ انتخاب کړه، کومسې رنګ ورته ورکې. زه ورته وایم چې یاره دغسې یو رنګ ورته ورکول غواړم. اوکې کلیک کوه، اوکې چیرې کلیک کوه، ټیکس ته څه کوي یو شیډ ورکوي، سوری ورکوي. موږ دا مخکې هم لوستو، که چیرې غواړې ختم کړي هم ته راځه ډیزینم کې ګوره. دا دا شیډو او هغه شیډو هیڅ فرق نه کوي. ګوره شیډو شته که نه شته، زه راځم ورته وایم چې دلته سپین رنګ ورته ورکوم، یا ورته وایم چې نو کلر، کلر ختم شو که نه شو. که دې ځینه زه شیډو ورکوم که دغه ځینه ورکوم، کم تفاوت نه لري، یو شی دی. نو دا موږ سره په ډیزاین ټاپ کې د نن ورځې درس.